نن سبا زمونږ نه بې غیرته جوړ شوي دي که زما نه تعبیر که لږ سخي د هغې بخانه غواړم خو موږ نه بې غیرته جوړ شوي دي د صحیح خبره بې غیرته زمونږ نه څنګه جوړ شوي دي یعنې موږ خپل بچی مخامخ وینو چې بېدینه دی او موږ کې څه طاقت نشته موږ خپل ورور وینو چې بېدینه دی موږ ښځه وینو چې بېدینه ده موږ پلار وینو چې بېدینه دی موږ تره ماما وینو بېدینه دی موږ خپل خپلوان ښه نږدې وینو چې له الله سره دښمني کوي خو څه ورته نه وایي دې ته بې غیرته وایي چې د ایمان غیرت دې ختم شي او که چېرته موږ وینو چې د بچی مزدوري نه کوي بیا غیرت کوو که نه کوو تاسو بیا غیرت کوو که نه کوو کوو که ښځه پخلی ونه کړي غیرت کوې که نه کوې که ښځه ستا د رور خدمت ونه کړي بیا غیرت کوې که نه غیرت نه چې طلاق یم طلاق وله ورکوي چې کله د رور خدمت نه کوي خو چې د دقه ښځې د الله سره نه لګي به هېڅ خبره نه ده بیا ګزاره کېږي الله او د الله د پیغمبر سره چې د چا نه لګي دین کې کمزوره ګزاره به کوو خو دا ده چې زما په خدمت کې د کوتاهي وکړه او بچی مال دې پیسې رانه وړې او وروره مزدوري دې نه کوله او ښځې د مور پلار خدمت او د رونو خدمت دې نه کو او پراټې دې نه پخولې او روجمات دې نه تیارو پېشمنۍ دې نه جوړو نو بیا زما ښځه نه بیا زه خسې د روجمات خو هغه تیاری پېشمنۍ هم تیاری خو دا دی چې د ماښام لمونځ دا ښځه نه کوي او نه د سحري لمونځ کوي او نه تراویح کوي بس الله دې پوه کړي نو څه ورته ووایي اوس دا ما تاسو ته حقیقت ووایي زمونږ غیرتونه هغه ټول د دنیا دپاره دي او دقه زموږ په دې خوا او شا کې چې کومې مسلې دي دې دپاره دي خو د آخرت په مسله کې زموږ نه بې غیرته جوړ شوي دي یعنې حدیث کې د راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي د غلط کار د رد کولو څو درجې دي درې اخرنۍ درجه څه ده په زړه کې بد ګڼل دا ځای ورته پرېښوده او پیغمبر څه وایي وایي د دې نه اخوا د شړشمو د دانې امر ایمان نشته د شړشمو د دانې امر ایمان نشته چې ته یو غلط کار وینې په لاس یې نشي منع کولی په خوله ورته نشي ویلی کمزوری یې په زړه کې بد وګڼه دا ځای ورته پرېږده موږ کې نن سبا په ډېرو کې دا غیرت هم نشتي مخامخ ټي وي چلیږي دی پکې به ناستې رسه وکړو پیغمبر وایي چې دا ځای دې ورته پرېښودو چې دې پرېښودو او دې بد وګڼو د دې نه اخوا د شړشمو دانې امر ایمان نشتي وذلك اضعف الايمان دا کوم سړي چې په زړه کې بد وګڼو ګورې د ده ایمان د ټولو نه کمزوری دی دا کوم چې ورسره بیا هم ناستې د ده ایمان په کومه درجه کې دی موږ خپل خپلوان خپل بچي خپل وروڼه ښه مخامخ په ګناه باندې یینو خو د دې دپاره چې رشته خرابه نه شي او د دې دپاره چې کور تباه نه شي موږ خپل دین تباه کړو موږ خپل ایمان تباه کړو دا اعلان د دې مبارک جومات نه واورئ چې د الله نه د الله سره چې زموږ څومره محبت دی دومره ورب الکعبه که د هغه بچو سره مي کوم چې زموږ نه پیدا دي یا د هغه پلار سره مي د کوم نه چې پیدا دي نشته زموږ دومره محبت څه زما خبر غلطه که صحیح که نه چا محبت پکې د مور پلار او د بچو سره ډېر دی نو چې کله موږ دا خبره کوو چې نه د الله سره محبت ډېر دی نو بیا ولې د الله دین دپاره غیرت نه کوو پیغمبر به راپاڅېدو څوک به یې راپاڅول عایشه به عایشې پاسوي حدیث روان دی انشاءالله یا به په دې درس کې یا مازدیګر په درس کې به یې واورئ چې پیغمبر به د شپې د تهجد دپاره به یې ټولې بیبیانې راپاڅولې ټولو ته به یې اواز کوي پاسې مونږ خو چې کله وینو چې اوږده دی نو تپوس ونکړو انګولی پخ کړی که نه انګولی بس به صحیح دی انګولی پخ کړی چې انګولی تیار دی نو بیا څه چل دی بیا صحیح دی بیا ویده شي نو بیا خپل کار کړی دی خموس د ماسخوتنې نه دی کړی لکه تهجد دا زنانه نه کوي ویتر دا نه کوي د دین په لحاظ باندې موږ ډېر کمزوري پاتې شوي یو
خو پای کې زه د ګناه مولیانو ته هم کوم او د عوامو ته هم کوم. اکثرو مولیانو بیان کړي نه دي دا مسلې، او که چېرته بیان شوي دي نو عوامو داسې په دغه نه دي اخیستي چې په هغې یو عمل کړی او هغه یې سیریس اخیستی چې یاره دا خو په دې عمل پکار نه. اوس چې موږ بیانو په کوم ډېر عمل نه کوي. نو کوشش کوئ چې د دین دپاره غیرت کوئ.